زمیندارانو نه تاسو زمیندارانو نه به شمسۍ ټیوبویل به مفت ورکوو انشاءالله یو روپۍ به دننه نه اخلو ځکه دا د حکومت ذمهواري ده انشاءالله بل انشاءالله ستاسو چې کوم د بجلۍ بلونه مسله ده هغه به ستاسو خور تاسو سره حل کوي ستاسو د څښلو اوبه مسله ده شمسۍ ټیوبویل به درکوو که بجلی وي او که نه وي ټیوبویل به چلیږي او د موږ خلکو ته به اوبه ورکوي نو زما ورونه زما مشرانو عمران یزي تاسو پرون ولیدلو چې قبر ته سجده وکړله تاسو لیدلې نه یو سړی چې د اقتدار دپاره اقتدار دپاره دا قبرونو ته سجده کولی شي جوانه نو ته د ملک ایمان خرابوي ته یو کس نه یې یو کس ته یوازې کس وې او تا قبرو ته سجده کولې مونږ تاله څه نه وې او ته خو لیډر یې تاله خو خلک ګوري تاله خو خلک زګړه کوي او که ته خلکو په مخکې سجدې کوې نو ته قوم نه خپل ایمان خرابوې ته د چا د پاکستان دا شرک مونږ نه منو مونږ یو د اعلی ذات نه علاوه مونږ چاله سجده نه کوو خو د پاکستان خلکو له هم زه خبره کوم او وایي چې زه عاجزي دی پرون یې په انټرویو کې دروغ وویل چې دا خو عاجزي ده عاجزی خو به هلته وای عاجزی خو به هلته وای چې ته د هلیکاپټر نه راکوز شوی وې ته د درې سوه کناله محل نه راکوز شوی وې ته خو په درې سوه کناله محل کې اوسېږې پلینډ کروزر کې ته ګرځې ستا بچي بهر دي نو عاجزی خو به هلته وای چې تا دا څیزونه پرېښودلې وې او دوې کمرې په کور کې ته اوسېدلې هلته به عاجزی مونږ منلی